د تریاکو کرل هم هغه مسله ده چې افغان دولت یې له ننګونو سره مخامخ کړي. که څه هم هر کال افغان دولت ژمنه کوي چې دا کښت به له منځه وړو او مخنیوی به کوو، خو لا هم هر کال بیا هم په زرګونه جریبه مځکه په افغانستان کې کرل کیږي. کروندګر وایي چې دولت د بدیل معیشت ژمنې کوي، خو لا هم مجبوره دی چې دا کښت وکړي. بل خوا کروندګر دا ګیله هم کوي چې حکومت تریاک هغه وخت بندي کله چې دوی پر کښت راسي او یا هم ګوسل وي چې مصارف هم ورباندې سوي. دا چې سږ کال په کندهار کې څومره تریاک رسوي دي، په کرولو کې زیاتوالی راغلی یا کموالی راغلی، دا نن خبري خپرونه مو هم همدې ته ځانګړې کړې ده. زموږ سره په خپرونه کې میلمه دی د کندهار د نشه یي توکو پر ضد د مبارزې رئیس ښاغلی ګل محمد. شکران. شکران صاحب، ښه راغلاست. تشکر. ډېر مننه. شکران صاحب، هر کال تاسو ته یو هدف ترکول کېږي او چې دومره تریاک په له منځه وړي، سږ کال څومره هدف ترکول سوی دی او پر څومره مځکه باندې پروګرام کړل سوی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ستا د سوال په جواب کې باید درس کړم چې سږ کال موږ ته 2000 هکټاره چې هر هکټار 15 جریبه کېږي، موږ ته ټارګټ ټاکول سوی دی. بدبختانه ووایم چې هغه امکانات او هغه وسایلو ته چې زموږ ضرورت دی تر پیلن پورې زموږ د وزارت خوا نه دي اکمل سوي. ولې د کندهار ولایت د محترم مقام او خصوصا د جلالتمب والي صاحب، د مبتکر او مدبر والي صاحب په لارښوونه باندې موږ پیلن هغه خپل څه چې وسایل مو درلوده چې هغه ترمیم ته اشد ضرورت درلودی، ترمیم او بالاخره هم په کار اچول دي چې اوس دا پیلن عملا د ژړۍ په ولسوالۍ کې، د پنجوایي په ولسوالۍ کې او حتی د میوند په ولسوالۍ کې به په بیخي د نږدې ورځو کې د نشه یي توکو د کښت د ویجاړولو کمپین عملي سي او سرته به ورسیږي. تاسو ته بهتره معلومه ده چې د ټارګټ د کښت لرویه ټارګټ مشترکه اوسه وي، نو د افغانستان په سطحه په سلو کې 10% ابزودي یا ډېروالی ښیي چې په هغه کې جنوبي غرب حوزه هم شامله ده، هلمند، کندهار، روزګان، زابل دا ټول شامل دي. او په دغه کې زموږ په بعضو مناطقو کې چې امنیت نه و یا بعضې ولسوالیو کې کښت ډېر سوی دی، چاته امنمنفی پروژې نه دي تطبیق سوي، یا هم بعضې ولسوالۍ متاسفانه پخوا موږ صفر درلودې چې په هغو کې هم اوس په لږ پیمانه سره کښت سوی دی. کندهار کې په کومه ولسوالۍ کې کرل سوي دي او ستاسو کمپین په کومه ولسوالۍ کې؟ د رازۍ له مخې زه باید درس کړم چې د میوند ولسوالۍ چې یو پراخه ولسوالۍ ده، 360 امشایي کاریزه ده، ډېره وسیع پراخه مځکه لري. نو په دې ولسوالۍ کې چې قاچاقبرو ډېر غریبان تشویق کړي دي، خلک د مجبوریت په اساس د دوی د غریبۍ څخه سو استفاده کړې ده او ډېر کښت سوی دي، ځکه چې هلته دولتي مځکې دي، هلته غاصبینو مځکې غصب کړي دي. خو بیا هم خوشبختانه چې د میوند ولسوالۍ فعاله ولسوال صاحب او قمندان صاحب دامنیې ډېر تعداد ځکه د غاصبینو د غصب خلاصه کړې ده او پنجره یې ورکړې ده چې هغه مفاد یوه دولت خزانې ته ځي. او بیا هم په میوند ولسوالۍ کې د ټولو ولسوالیو کښت ډېر دی، ځکه چې اراضي یې ډېره پراخه ده او ډېر وسیع دښتونه لري. په دوهم قدم کې د میوند ولسوالۍ ده چې ډېر پراخه او وسیع دښت لري چې هغه دښتونه هم کرل سوي دي، او هغه هم بعضې مناطق یې غاصبینو غصب کړي دي چې په هغو باندې یې د نشه یي توکو کښت کړي، یا خلکو ته په اجاره ورکړي دي، یا د دوهم لاس په درېیم لاس د ځمکې خرڅ سوي دي. چې اوس پیلن د دولت د ولایت د خوا څخه د جلالتمب د بیر والي صاحب د خوا څخه پلان ورکړل سوی دی چې په ولسوالیو کې خصوصا د ژړۍ په ولسوالۍ کې چې کوم ځمکې دولتي غصب سوي دي، او د میوند په ولسوالۍ کې او پنجوایي په ولسوالۍ کې یو کمیټه تعین کړې ده چې مشخص وظیفه یې دا ده چې باید د غاصبینو څخه د دولتي ځمکو ترلاسه کول وي او بلته دولت ته سپارل دي، او یا که په اجاره یا قرارداد ورکول کېږي د هغو عاید د دولت په خزانې ته تحویل شي. یعنې د دولت په ځکه هم تعداد کرل شوی دی په ډېرو ولسوالیو کې، هغه ځمکې چې غاصبینو نیولي دي، دولتي ځمکې دي، بعضې اجارهدارانو یا بعضې بزګرانو ته کړي دي چې هغه بزګران د مجبوریت په اساس باندې چې د ځمکې د مالک مزدوري کوي هغه ځمکې کړي دي. دا زیاتوالی له څه خاطره راغلی دی سږ کال چې 10% زیات شوی دی؟ یو خو د فصل زیاتېدی دي، ډېری قاچاقبر دا کوشش کوي چې زموږ بزګرانو ته نوی میتود ورزده کړي، نوی فصل ورزده کړي په لږو وسایلو باندې په لږ وخت کې ډېر کار، په دې معنا سره چې خصوصا دا شمسي چې اوس په هر ځای کې برما ووایي د شمسي هندارې له لارې دی ورکولی شي خپل کښت اوبه ورکوي، او سر وخت په هر وخت د سر کار دی کولی شي چې کښت وکړي. یو مشکل خدا دی، بل مشکل دا دی چې نوې تخمونه ورته راوړي ترویجوي، او قاچاقبران
و بزګران د بزګرانو د مجبوریت څخه سوء استفاده کوي او دوی ته قرضه ورکوي، ټولنی قرضه ورکوي، حتی د دیني مناسکو د اجرا لپاره د واده شینخوري د حج د اختر د ټول مناسبات او مصارفات ورکوي او دوی تشویقوي چې د ناوړه کښتې وکړي. زما د خپلو بزګرانو صدا خواهش دي چې نه که خپل خواري نه بس کوي، خپل وخت یې نه ضایع کوي، خپل اقتصاد یې نه خرابوي، چې د دغه ناوړې او شمې پدیدې د دغه کښت په عوض دي پاک الله روا مثمر کښت وکړي. تاسو یو کال بل کال کمپین ترسره کوي، حال دا چې په ځینو سیمو کې داسې ویل کېږي چې څلور فصله کوکنار کرل کېږي. موضوع د جلال اتمام والي صاحب په رسمي پیشنهاد چې په امضا باندې مزین و، مرکز ته مو رسمن خبر ورکړی دی چې فصلور فصل ډېر سوی دی، چې د ارقام وخت چې فصل ډېر شو ارقام هم ډېرېږي، حاصل هم ډېرېږي او حاصلات ډېرېږي. نو په دې اساس سره مرکز ته څو ځلې ویلي دي چې تاسې پروګرامو ته باید تغییر ورکړي، پالیسي باید دوامداره وي. د مثال په توګه د ګایاما پروګرام باید سر و کال دوامداره وي، د کاهش تقاضا هغه تداوي سر و کال دوامداره وي، د تنفیذ قانون بخش چې یعنې تخریب دی د هغه جلوګیري باید سر و کال دوامداره جلوګیري وسي، چې څو که چا یو فصل وکړي مجبورا دوام فصل کوي، درېیم کوي او څلورم کوي، ځکه چې په لږ وخت کې په لږ مصرف سره ډېر حاصل په لاس راوړي او بالاخره زموږ ساعت زموږ زراعت به د رکود د سکوته سره مخ وي او زموږ زراعت له منځه ځي. نو زما د ټول وطنوالو څه دا خواهش دي چې د دغې شمې پدیدې په عوض د پاک الله روا مثمر کښت وکړي، غنم دې وکري او زعفران دې وکري، یا د نور کې ګټه هم لږ ده یا طویل مدته ده، خو بیا هم پاک الله روا کښت دی چې زموږ د مملکت اقتصاد او زراعت په قوي شي. دا څلور فصله په کومو ولسوالیو کې د کندهار دا هم د هوا او د اقلیم لرویه په بعضې ولسوالیو کې تقریبا چې هوا یې ډېره ګرمه ده یا معتدله ده، په هغو کې دا کښت کېږي، او په بعضې ولسوالیو کې چې ډېرې یخې ولسوالۍ دي په هغو کې هم د فصله اوسې فصله ډېر کېږي، په ګرمو ولسوالیو کې په لږ اندازه سره کېږي. بزګران دا شکایت کوي چې تاسو هغه وخت کمپین په لار اچوي چې دوی اصول ته نږدې شوي یا ګل کړي، ولې په ابتدا کې تاسو د دې مخنیوی نه کوي؟ څو ځلې د عامه آګاهۍ یا عامه پوهاوي پروګرامونه کې موږ دا ویلي دي چې باید سری وخت یې جلوګیري وسي، خو یوه بدبختي دا ده متاسفانه چې هغه ډونر چې زموږ سره کومک کوي هغه د ګل پر وخت یا د غوزې پر وخت یا د کوکري پر وخت باندې یا خصوصا چې هغې مرحلې ته ورسېږي دوباره تکثر نه کوي او تاریخ مو دغه مرحله کې له منځه ځي او بالاخره خونسا کېږي. په دغه وخت کې دوی کمپاینونه آماده کوي او موږ ته د وزارت خوا هدایت کېږي چې کمپاین باید دغه وخت وسي چې دوباره تکثر او نمو ونه کړي، او باید موږ څو ځلې موږ ته په تجربه معلومه شوې ده چې د میزان په میاشت کې کرل کېږي، د اوت په اوله کې دوامه چې موږ تخریب کړی دی دوباره د حمل یا د سور د نوي کال بیرته نمو کړی دی، تر هغه ښه غټ شوي دي او ښه تکثر نمو یې کړی دی او ډېر رشد کوي. بله ډېر مننه. عامه پوهاوی په اړه ته څه کړي دي؟ تاسې ویل کېږي چې عامه پوهاوی نشته نو ځکه بزګران ډېر څه رشد کوي. زموږ د وزارت وظیفه امان کننده، نظارت کننده او پالیسي ساز وزارت دی. نو بعضې د عامه پوهاوي پروژې چې دي هغه ټوله خارجي موسسات خارجي موسسات او انجوګانو ته ورکوي او هغه ډونر دی، نور انجوګانو ته ورکوي او انجوګانې راځي لکه د سیارې په نامه یا داسې نور انجوګانې ګور معیشت بدیل پروګرامو پورزون مخته وړي، د اګایاما پروګرامو سیاره مخته وړي، کولمبو پلانو سیاره، د کاهش تقاضا بخش د ساتیامې مهم بخش دی چې هغه تداوي د معتادینو د اکثره ځایو کې یا قمنداني یا د ساتیامې ریاست دا وظیفه په غاړه اخیستې ده، او موږ تنها و تنها د نظارت کننده یو د دغو اموراتو نظارت کوو، په خپله اجرا کننده او اجرا کوونکي د پروژې هم نه یو او تطبیق کوونکي د پروژې هم نه یو. دغه ټارګټ چې تاسو ته درکول شوی دی د پښتنو د تخریب دا به پراک پیسي په دغه امکانات چې اوس تاسو لرئ؟ امکانات ډېر محدود دي، د یادولو وړ ده چې بیا هم د کندهار ولایت د محترم مقام په هدایت باندې د ټولو اداراتو په مشترک همکاري او هماهنګي باندې لکه ملي پولیس، ملي امنیت، ملي اردو، ملکي او نظامي ارګانونه چې د نظامي شورا د رئیس جلال اتمام والي صاحب، جناب کماندان صاحب، کماندان صاحب د قول اردو، رئیس صاحب د امنیت ملي او ټول ارګانونه په دې کې مشترکاً فعالیت کوي او وظیفه او وجبه لري چې باید د نشي توکو په ویجاړولو کې کومک وکړي. همدا اوس هم سره د ملي اردو، ملي پولیسو، محلي پولیسو، ملي امنیت،
ارګانونه ملکی او نظامی د کندهار ارګانونه ټول هم هنګ هم ژغه دی او ټول په دغه فعالیت کې مشترک کار او فعالیت کوي. استاس مسلیت یوازې همداری چې کښتنه له منځه ویسئ که نه تر دې مخکې له مخکې چې کښت ورته رسي تاسو هلته ورسئ ولسوالۍ ته د بزګرانو سره کښېنئ او قناعت ورته ورکوئ چې دا مه کوئ ځکه وروسته بېرته له منځه وړل کېږي. تاسو ته به تره معلومه ده چې هر کال موږ دا کمپین کوو حتی پخپله دا پخپل ذات کې مې یو عامه پوهاوی یو آګاهي ده چې څوک باید خبر شي چې هر کال موږ کمپین راباسو دا خل ستړیاوي ټوک ټوکې خلک ستړي کېږي او خلکو ته تاوان رسېږي زموږ هم وسایل له منځه ځي خلک مو په مثال سربازان یا عسکران عسکر یا صاحب منصب زخمي شهید یا له منځه ځي دغه تلفات راځي ځاني او مالي تلفات موږ هم متعامل کېږو او بزګران هم متعامل کېږي ولې خو زموږ بزګران وروڼه هم دې ته توجه نه کوي چې دغه بد او ناوړي بوټي په یوازې باندې بل پاک الله لبروا کښت وکړي چې څو موږ د دغه جنجال څه موږ هم خلاص وو دویم خلاص یو دغه ولایت یو د زراعت د رشت ولایت واوسي او لکه مخکې چې په ټول نړۍ کې د انګور او انار نړیوال شهرت لري بیا هم دوباره بېرته خپل احیا کي او خپل حیثیت وګټي او بیا بېرته دوباره اوس بدبختانه چې ټوله نړۍ هلمند کندهار زابل اروزګان د یو مایپیایي کړي یا د یو تور لیست کې شامل کړي دي چې هغه د مخدره موادو کښت دی چې موږ ټوله مملکت ته په بدناموي زموږ جلالتمب رئیس سابقه رئیس صاحب جمهور چې به هم خارجي مملکتو ته ولاړي هغو به دا ورته ویل چې ستا په مملکت کې تاریخ کرل کېږي او پیلي رئیس صاحب جمهور ډاکتر صاحب اشرف غني هم چې هر مملکت ته ځي خلک ورته وایي چې اداري فساد مواد مخدر او توریزم چې دغه یو مثلث دی په دغه باندې زموږ مملکت متهم دی او دغه مملکت زموږ ملي او ملي حیثیت ته صدمه رسولې ده. بدبختانه ووایم چې دا پدیده هم د نږدې همسایګانو څخه موږ ته راغلې ده. که چېرې تاسو فکر وکړئ هغه محتاجین چې د ایران څخه راځي مطلقا په باپور یعنې د په تریاکو په څکولو او خوړلو محتاده دي او هغه هیوادوال چې د ایران څخه د پاکستان څخه راځي او عبدت کوي هغه د ایرانو په څکولو باندې محتاده شیشه کریسټال او داسې نور انواوې سریش او پیشول نور شان استعمالی وطنی نشه استعمالی د اوغو څخه استفاده کوي نو تاسو ته بهتر معلومه ده چې زموږ هم سایګانم زموږ سره په صداقت رښتینولي او اخلاص کار نه کوي او زموږ ژوندۍ نیرو چې ځوانان په ایران او پاکستان کې مزدوري ته مجبوره کړي مسافرتونه مجبوریتونه بې سوادۍ غربت دا ټوله د دې لامل شوي دي چې زموږ وطنوال ټوله محتاده شي. په تاسو یو نیو کدا کېږي چې هغه کښتونه له منځه ځي چې مثلا یا امنیتي پوستو ته نږدې یا سړکانو ته نږدې اما په اطرافو کې کمپین ونه ترسره کېږي زموږ په پروګرام کې هلته شامل خو خصوصا په ولسوالیو کې موږ دا پروګرام ونیو چې باید هر هغه څوک چې دلته اوبه پروژه ورته مهیا وي توخه مرسه مؤسسات ورکړي ښه مثال یې زه د پورزون پروګرام درکوم چې بهترینې پروژې عملي کړلې په پنجوایي او ژړۍ ولسوالۍ کې ما دې خلکو د دغه په یوازې د دې پروژو څخه ګټه اخیستې وای د دغه پروژې په اوبو باندې د دغه کانالو باندې په جوړېدو باندې دوی باید تریاک نه وای کړلې بیا هم دې دغه ناولې بوټي تر مخه کړلې او بیا هم تریاک کړلې نو په دغه صورت کې د ولایت محترم کم تصمیم ونیوئ چې په هغه مناطقو کې چې پروژې معملي شوي په ښار ته نږدې وي که لیرې وي هر ځای موږ ته چې تاریک وي هغه موږ ټارګېټ دی موږ باید له منځه یوسو ځکه چې قانون یکسان باید په ټولو باندې تطبیق شي که خان وي که غریب وي که لیرې وي که نږدې وي که د سړک پر غاړه وي او که په غره کې وي او که په دښت کې یو مسله د بدیل معیشت ده په دې اړه باندې ستاسو ریاست څه کړي په کندهار د بدیل معیشت په اړه باید ووایم چې د زراعت محترم وزارت د انکشافي دیات محترم وزارت او د مخدره موادو پر ضد مبارزې وزارت مشترکه یو پالیسي جوړه کړې ده چې هغه اجرا کننده وزارت زراعت او وزارت انکشافي دیات پالیسي ساز د مخدره موادو پر ضد مبارزې وزارت دی نو هغه پالیسي انشاءالله جلالتمب رئیس صاحب جمهور تر منظوري وروسته قابل د تطبیق ده په دې نږدو ورځو کې به انشاءالله د هغه پالیسي باندې کار خلاص شوی دی د رئیس جمهوري مقام ته وړل شوی ده چې د منظوري وروسته به انشاءالله په هغه کې ډېر موادات شته چې د نشي توکو د له منځه وړلو دپاره کار شوي دي او د بدیلي معیشت او بزګر ته د به ښه معیشت ته برابرولو دن په دې معنا چې د تریاکو په عوض ده ته حلال او پاک روا مسمیر کښت پیدا کول او هم د ده ژوند امکانات ته یعنې معیشت ته تغییر ورکول په دې کښې شامل دي. اوس د پورزن پروژې دا مهال دوام لري که ختمه شوي ده؟
د پورزن پروګرام چې د درو کالو د پاره وو پروګرام ختم شوی او بیرته دوباره هغه پروګرام تمدید شو وسم پیلن په بعض پروژو باندې د بعض پروژو سرویره باندې په پنځوایي میوند او جوړې ولسوالۍ کې موږ هم یګانه علت باندې کمپاین دادې چې په دغه کې باید چا د ولسوالۍ کې کمپاین سرته رسیږي باید پروژه مرتبر کول شي او مستد د پروژې څخه مستفید شي نو په دې خاطر سره پیلن هم د پورزن پروګرام ادامه لري پروګرام تمدید شوی دی د یو کال لپاره نور او بودیجه نوې ورته راغلې ده تر پینل پورې دوی د بعضې د حاکینو زرینې مشکلات اورېدلي دي ولسوالیو ته تللي دي کلي په کلي ګرځېدلي دي ټول مشکلات یې راټول کړي دي پروژې مشخص شوي دي انشاءالله د تطبیق دپاره او د منظورۍ دپاره د ولایت مقام د منظورۍ وروسته به په کار شروع وکړي مشخص دی کوم پروژې عملي کوي د برداري په برخه کې دي د تاکانو د چیله سیستم دي د کلاسیک سیستم څخه یو نوی سیستم ته چې چیله سیستم ورته وایي هغه دي د پستې د ترویج دي او بیا د کارډیو په محترمه موسسه ده چې هغه په د زراعتي چرګانو په باره د غوښنو چرګانو او د هګیو د شګري او نسلګري په مورد کې کار کوي او هم د امسي موسسه چې د پستې او د باغونو د جوړولو او د نوي ان محصولات د ترویج او هغه ته د مارکیټینګ یا د بازار یابوی په باره کې هم کار کوي چې پیلنه دغه درې سر موسسې په دې بوختې چې مارکیټینګ وکړي بازار یابي وکړي او هم داسې سردرخت ترویج کړي لکه د او یا داسې تخمونه راوړي چې نوي او په لږ وخت کې ورسېږي ډېر حاصل وکړي زموږ د بزګر په ژوند کې تحول راولي دغه پروژې چې دوی عملي کوي ستاسو سره په تفاهم دغه ډیزاین یې که نه پر قصر باندې دي کارونه کوي د لسوالی مشکل چې دی د سی ډي سي شورا څخه وروسته راځي د ولایت د پی ډي سي شورا ته د پی ډي سي تر کمیټې تر تایید وروسته پروژه پروپوزل جوړېږي چې هغه د جلالتمن والي صاحب تر منظورۍ وروسته هغه مربوطه ارګان خپل مرکزي دفتر یعنې کابل ته استوي تر کابل وروسته چې منظورۍ راغله مشترکاً دغه دلته تطبیقېږي او نظارت یې هم د ولایت محترم مقام د کمیټې د سکتوري ریاست په غاړه دی چې او ټولو ریاستونو پکې شامل دي لکه آبیاري سیاتیامه زراعت مواد مخدر معرف د ښځو چارو او نور ریاستونو چې هر څوک پروژه ولري دغه کمیټه پکې شامله ده او د نظارت کمیټه ټاکل شوې بله په اطراف کې ځینې کروندګر دا وایي چې پر کښتونو باندې یو ډول دوا پاشل کېږي د تاریخ په نامه باندې چې دا نور کښتونه هم له منځه وړي په دې اړه ستاسو معلومات څه دي آیا داسې یو څه شته چې تیارو د خوا کومه دوا پاشل کېږي د بهرنیان د خوا زه به په دې باره کې داسې ووایم چې تاسو فکر وکړئ چې اول د کندهار اراضي څونه ډېره ده بیا نو د ښاري صفا څخه ورته وګورئ او تر میوندر ولسوالۍ پورې څونه تاریخ کرل کېږي څومره دوا به وي چې دا تیارې پرې وپاشي زه په خپله په دې باره کې نه کوم لابراتوار تشخیص کړی دی او که سوي معلومات نه لرم ځکه که څوک مستند یو شی ولري کولی شي چې موږ ته مراجعه وکړي موږ د وزارت ته لارې دا تشخیص کړو د سیاتیامې محترم وزارت ریاست ته چې مراجعه وکړي هغه د نباتات د زراعت د حفاظه نباتاتو شعبې ته چې مراجعه وکړي چې هغه دا لابراتوار کې که واقعا چې دا مرض په کوډو کې دی دا مرض په دوا کې دی د هوا د خوا دی دا مرض د آب و هوا دی دا د اقلیم دی د څه شي دی که مرض مشخص دی دا معلومه خبره ده وروسته تر معایناتو او تر کنټرولو تر مشخصاتو به تر ارزیابۍ او تحلیل وروسته معلومیږي چې دا مرض دی دا مرض الهي دی دا دوا پاشل شوې ده دا د خاورې پیسځي په دې کوم نور بهتره به معلومه شي چې بیا وروسته به په اثبات ورسېږي چې آیا دا دوا ده که دا نور هر کال تاسو وایاست چې کله تاسو که کوم هدف ته کول کېږي هغه تاسو ورته پوره کوئ خو بیا هم دغه د تریاکو پروسس کېږي مثلا بهرنیو هېوادونو ته استول کېږي کاروبار یې دننه کېږي دا د کومې خوا څخه کېږي څو ځلې موږ رسمن پیشنهاد کړی د وزارت محترم مقام ته د جنوب غرب په حوزه کې د بارامچې په نامه عمومي مرکز دی د ټوله نړۍ د قاچاقبرو مرکز دی په دا پنځلس کاله دغه تصفیه نه شوه او قوي عملیات پر ونه شوه که چیرې پر دغه باندې قوي عملیات وشي دغه مرکز له منځه ولاړ شي ځکه چې دا روزګان هلمند کندهار او زابل ته بیخي په لږ مسافه کې پروت دی او قاچاقبر په اسانه او ارزانه توګه کولی شي چې دغه مخدره توکي ورسي هلته یې پروسس کړي او د دغه لارې ونړۍ ته صادر کړي او بل د کمپاین وروسته بیا ستاسو مسؤلیت څه دی بیا به هم تر کال پورې ورته منتظر یاست که نه تر کمپاین وروسته زموږ مسؤلیت دا دی چې د بدیل معیشت په پروژو کې باید کار وسي او خلکو ته هغه بزګران چې متضرر شوي دي هغو ته باید د بدیل معیشت پروژې عملي شي د عامې پوهاوي پروګرامونه باید دوامداره وي او خصوصا د اطلاعات کلتور د محترم وزارت او د
کوم د می د سپورت ملي کمیټې سره موږ زموږ وزارت په مرکز کې تفاهم لیک لاسلیک کړی دی چې په هغه کې باید دغه دوامدار توګه د سپورت پارسه کې او د معرفت پارسه کې د علما او اجاوکاپو او د شوز چارو د ریاستونو او وزارتونو په همکاري باندې موږ دوامدار باید په د کال په 12 میاشت کې کمپاینونه ولرو د عامه پوهاوي کمپاینونه ولرو او دا د معرفت پارسه کې ډیر موثره دی د ورزش پارسه کې ډیر موثره دی ځکه چې ځوانان باید تشویق شي د آینده نسل زموږ ځوانان دې ته تشویق شي چې د نشي توکو په عوض سپورت ته مخه کړي مطالعه ته مخه کړي او د معرفت درش لپاره دا ډیر موثره ده. وروستۍ پوښتنې په توګه راسو د معتادینو په اړه ستاسو وزارت څه کړي دي او څه کوي؟ د معتادینو سروې چې تر اوسه تر پیلن پورې هم ده دقیقه او معسقه نه ده، ځکه چې د یوه فامیل ته بعضې ولسوالیو داسې مناطق شته چې هیڅوک سروې ته نه دي ورغلي. دغه سروې تخمیني سروې ده. موږ رسمن د جرات مبالي صاحب په امضا باندې پیشنهاد کړی دی د ښاغلي ډاکتر صاحب مهین عزیزي چې باید په کندهار کې یا په دې زون کې معسقه دقیقه سروې وسي چې د ماشومان، ځوانان، سپین ږیري، ښځې او واړه زړه ټوله پکې مشخص شي چې په کومو نشو څونه انسانان اخته دي او دا دقیق شي چې بیا وروسته د تداوی په باره کې هر پلان سروې غواړي. د سروې که هر پلان جوړی د تطبیق لپاره باید سروې وجود ولري چې په کومه اندازه باندې امکاناتو ته ضرورت شته. بیا چې امکاناتو ته مهیا شول هغه کار او پلان کامیابه دی. دغه د مالي منابع غواړي او بشري منابع غواړي د هر پلان د تطبیق په حیصه کې. نو زموږ اوس دغه سروې ته پیشنهاد کړی دی چې باید په کندهار، هلمند او روزګان کې د حوزې په سطح هم سروې سرته ورسېږي چې څونه معتادین د مختلفو نشو ده لرو باید د هغه وروسته د تداوی دپاره امکانات برابر سي. چې خوشبختانه د شهید علمي محترم ریاست د ډاکتر صاحب کوم پخلا په وخت کې مځکه پیدا کړې ده چې په عینو مینه کې د شفاخانې یا د وسیع کلینیک د جوړېدو لپاره امکانات برابر دي. منتا تنها بودیجه یې پاته ده چې دغه بودیجه ډونر پیدا شي، بودیجه ورکړي چې وسیع کلینیک جوړ شي. د ټولو ځون په کتل لکه د میرویس روغتون چې دی دغسې د معتادینو یو وسیع کلینیک یا کمپلکس ولرو چې ټول معتادین تداوي شي. یعنی تاسو دا مهال داسې یو فعاله مرکز نه لرئ په کندهار؟ تر پیلن پورې داسې مرکز موږ نه لرو چې زموږ په واک کې، ځکه د صحت عامه محترم ریاست تکایش تقاضا د ګروپ ریاست په غاړه لري او هم دغه کلینیکونه چې دي د صحت عامه د محترم ریاست مربوط دي. بل یو دغه دا و کندهار دپاره یو جمنازیم فکر کوم چې نظر شوی ستاسو وزارت دپاره هغه پروژه پسې ورکه شوله. بېرته ډېر په تعصب سره باید ووایم چې کله چې په 1991 کال کې موږ تر خپل ټارګټ اضافه 500 هکتاره راکړ سوی یو زراعتي هکتاره موږ د نشي توکو یا تخریب وکړي چې د هغه په مکافات کې موږ ته د جي پي آی د پروژې لخوا څخه تقریبا 9200 ډالره مکافات یعنی جمنازي منظور سو. خو بدبختانه ووایم چې په هغه وخت کې زه تبدیل شوم ننګرهار ته ولاړم، هغه پروژه تر اوسه پورې پاته ده. زموږ وزارت هغه عملي نه کړله او نه جي پي آی موږ ته هغه پروژه و یا پیسه راکړه. تر پیلن پورې هغه دغسې پاته شوله. څو ځلې چې موږ پیشنهاد وکړي د زاړه والي صاحب ډاکتر صاحب ویسا په وخت کې هم او ډاکتر صاحب مهین عزیز صاحب هم څو ځلې د وزارت مقام څخه غوښتنه وکړه، هغه د جي پي آی پروژه عملي نه شوه. تر پیلن پورې زموږ پیسې زموږ د وزارت لخوا موږ ته رانقل شوې. تشکر ستاسو. د کندهار د ملي ټلویزیون ډېرو درنو لیدونکو، زموږ د نن خبرې خپرونه په همدې ځای پای ته رسېږي. له شکران څخه بیا هم پاملرنه چې خپرونې تازه شو. تر بیا پورې د الله په امان، ښه وخت په مخکې ولرئ.